عزتمنو جان حبیب د علی شامول سنن شاه مونږ باندې و شرمولو چې دا سټم کې د جن نه اخلا شو نو سنن شاه او ته به حتی ولا خو مضبوط استقبالی ولو اعظمینه ولا مونږ تاسو څنګه ویلو پدی ویلو کې شکاو زمونږ د ویلو د سره تر اخره پورې ګوې چې تاسو ته پوره معلومات درورسیږي دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته یاد کې نو کوم تاسو کو چې زمونږ پدی سوپر کلیک چینل کې نوی وی چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو مونږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ پاکي او ساده ټلی نشان وه چې هاي او نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي عزتمن تاسو ته معلومه وی چې څنګه چې د جان حبیب چې دنه د غشنت د په خاصي د احایو شي خلاف आवाज اوچت کړی دی چې دا اوس د هر سری بدی شي چې ته دا کې خلاف چې به وي پسې سنن شاه او د اوچا او علی شاه 007 وي پسې ای پایا کټ کړو چې به دا چاڅه کې پولیسو گرفتار کو چې اپتا یو نیما اپتا پر د چاڅه دی په جیل کې و چې اپتا یو نیمه بعد به د چاڅدی د جین نه واپس اخلا شو چې بهر د استقبال د پاره د جان حبیب د استقبال د پاره د علی شمول سنشا بهر ولاړ و خلکو وته سیرې واچولي او سنشا جان حبیب ته په مخ باندې سپیرې وکولي او کنځلې وته کولي او جان حبیب په دا کټم کې ایسا حقوق وته نه کولي متدا کې د خاموشۍ په باره کې جان حبیب تر اوسه پورې اسم نه دی ویلي چې اخر دا ته د صد وجې نه غږ نه کوم زمونږ ته ساته نن ورځې معلومات د دې پورې ته نوې معلومات په اړه د ساز زمونږ د سوپر کلیک چینل د ساز سبسکرایب کړئ خو کې ساز ټلې نشان وخه ها یو نوې معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي.